बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू एमएस ऑफिस डॉक्टर ज़ैन सासु टीचर मोहम्मद इमरान और नन मम पर पेज लेआउट टैब की इंडेंट एंड स्पेसिंग कमांड आई राजी to start वालू ज़ेने में डॉक्यूमेंट अखला और पेज लेआउट के राजम मुसलन ते कमांड दी लिखली दी इंडेंट ये सकार की गोरी जो यो द्रे पैराग्राफ लिखम इंडेंटेशन वही पुशिंग आउट टेक्स्ट तक चले तास वाड़े खपल टेक्स्ट लेफ्ट ना राइट या द राइट ना लेफ्ट पुश कोल वाड़े ना दा पारा दा कमांड यूज की the total text is select by default also guri bar ruler war to guri the 0 inch the 0.5 the 1 the 1.5 the 2 or maximum guri ta 6.5 inches bori ta so le shi zaka chari walam ki the text fal the 0 na 0.5 ya 1 ya 1.5 ya 2 inch tara wala na ga para guri the text select ki left no guri yo user click ko guri 0.5 0.1 ya guri 0.2 0.3 0.4 0.5 no guri 0.5 inches tara कदा दिन ज्यादा कोल वाड़े गोरी दासे 0.6 7 8 9 और दा 1 इंच कदा दिन ज्यादा कोल वाड़म गोरी दासे कोली शई सुमरे चेता सो द दिन गोरी जाता विदा गोरी 2 इंच तमारा टेक्स्ट रावस द दिन जातो मो गोरी दासे 3 इंच तजम द गोरी 3 इंच तरालो वापस रावलम नो गोरी दा टेक्स्ट वापस रावन दे 1 बाय 1 क्लिक सरा वापस राजी लगिया दे तो कता सो द लेफ्ट न टेक्स्ट पुश कोल वाड़े दासे दासे कता सो वाड़े चे द राइट न दा टेक्स्ट दासे पुश को लेफ्ट साइड ता नो गोरी दा द राइट न बदा पुश की दा गोरी खकत जी ولې چې د دې ځای نه خو دې طرف ته خو نشي راتلی نو چې ته ورته سپیس کمې نو دا به لاندې ځي ډاونورډ به ځي دی واپس زیرو انچ کوم نو دا واپس نارمل شي دغسې تاسو دې ځای کې ټایپ کولی هم شي لکه دې ځای کې تاسو ون ټایپ کې ګورئ کلیک کوئ ګوره 1 انچ بیا زه ورته یم چې نه 2 انچ ګورئ که زه کلیک کوم چې نه 3 انچ مې پکار دی نه دا که زه یم چې نه واپس 0 انچ ته راولم نو ګورئ داسې دغسې د رایټ نه تاسو ګورئ 1 انچ ورکوئ بیا تاسو ګورئ 2 انچ ورکوئ دا بیا که زه ورکوم ګورئ 3 انچ مې پکار دی د رایټ نه داسې که داسې هم نه کوئ نو ګورئ بیا تاسو سره داسې دی دا بره رولر بار دی رولر بار ګورئ لیفټ هینډ دی داسې ګورئ 0.5 ته راولئ د دې نه زیات غواړم ګورئ دا 1 انچ ته د ماوس سره دا کلیک هولډ ډاون ونیسئ او داسې مخکې طرف ته پوش کوئ چې څومره تاسو غواړئ د دې ځای نه تاسو دا مخکې پوش کولی شئ واپس یې راولم ګورئ لیفټ کلیک سره هولډ ډاون ونیسئ او دا دی 0 انچ ته واپس راولئ دغسې تاسو د رایټ هم کولی شئ باندې کرزر کیدئ ګورئ right indent څومره دلته وګوره 0.5 بیا وګوره 1 بیا وګورئ 1.5 تاسو برکته هم شي دي چې وګوره right 1.5 دا اوس دا د لیفټ کلیک سره هولډ ډاون ونیسه او واپس یې هغه ته 0 انچ ته وګورئ نو د لیفټ او رائټ انډنټیشن تاسو داسې کولی شئ د دې نه علاوه د لیفټ لپاره موږ سره کیبورډ شارټ کټ هم شته کنټرول ام سره ګورئ تاسو ټیکسټ سلیکټ کړئ او کنټرول ام چې دی دا د لیفټ نه انډنټیشن کې لګیا دی د دې نه علاوه که تاسو غواړئ چې فار ایگزامپل زه دا ټیکسټ دی فار ایگزامپل دې ځای کې موږ سره کمانډ دی بیفور او آفټر څه کار کوي لکه دا دی زه یم چې ما سره یو پیراګراف دی او دا پیراګراف ما سلیکټ کړو بیفور وایي پهله او آفټر وایي بعد کې لکه د دې پیراګراف نه مخکې وروسته دې څومره سپیس وي بای ډیفالټ ګورئ زه دا ټول 0 انچ کړم دا ګوره آفټر 12 انچ دی ډیفالټ او دا چې دی دا هم آفټر 12 انچ دی دا سلیکټ کړئ او د دې نه وګورئ زه دا ختم کړم دا 0 انچ کړم اوس ما دا میډل پیراګراف سلیکټ کوم چې د میډل پیراګراف نه بره دا کوم پیراګراف چې دی دا د دې نه په څومره سپیس باندې ګورئ بیفور ځای ته وایي ګوره ټیکسټ وښکته ځي دا ایریا به تاسو سره همداسې بلینک پاتې کېږي داسې نو څومره چې تاسو کول غواړئ داسې تاسو که زه یم د دې نه بعد کې چې کوم پیراګراف دی دا دی په څومره سپیس نه ګورئ آفټر دپاره به ډیفالټ 12 پوینټس وي او بیفور 0 پوینټس بیا هم که تاسو کول غواړئ ګورئ زه د آفټر هم 0 کوم او بیفور هم 0 کوم دا پیراګراف سلیکټډ دی او بیفور دپاره کیبورډ شارټ کټ هم شته دی کنټرول 0 دی او دا 12 پوینټس پین دلته وګورئ تاسو کتی شي 0 0 دی خو چې کله زه کنټرول 0 پریس کوم نو ګورئ دې ځای کې دا لږ سپیس پیدا شو او دا سپیس وګورئ څومره دی 12 پوینټس دی دغسې که تاسو آفټر کې مو کول غواړئ نو آفټر هم دومره 12 پوینټس دی نو دا موږ سره انډنټ او سپیسینګ بیفور او آفټر د دې نه علاوه دا کمانډ موږ سره دی دا خو دا الریډي پکچر سره ویلي دي د دې نه علاوه چارټ سره ویلي دي د چارټ نه علاوه موږ آټو شیپ سره ویلي دي دا ډاکومنټ چې دی دا کمانډ دا بار بار راځي دا الریډي موږ ویلي دي موږ به دوباره دا نه وایو نو د دې سره ستاسو دا پیج لیاوټ ټایپ ختم شو نیکسټ لیکچر کې به ان شاء الله دا ریفرنسز سٹارټ کوو امید دی چې تاسو په دې لیکچر باندې پوه شوي د نیکسټ لیکچر پورې مې په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ تر هغه پورې د الله په امان